عالی قدر امیرالمومنین حفظه الله در بیانیه به مناسبت 24 اسد چهارمین سال روز پیروزی امارت اسلامی رهایی از اشغال امریکا را پیروزی بزرگ خوانده و افزوده که در نتیجه این پیروزی نظام شرعی در سراسر کشور تطبیق شده و امنیت کامل تامین شده است. افغانستان د اشغال ختمېدو وروسته د یو سپېڅلي شرعي نظام خاوند شو. له څو لسیزو وروسته په ټول وطن کې سرتاسري امن راغی. خلک مو د شرعي قوانینو په رڼا کې له فساد، ظلم، غصب، مخدره موادو، غلا، چور او تالان څخه وژغورل شول. زعیم امارت اسلامی همه مسئولین دولتی را به خدمت مردم و نظام اسلامی فراخوانده به آنها توصیه کرده است که برای آبادی کشور و آرامش مردم تلاش کنند. د اسلامي امارت ټولو مسئولینو ته مجدي هدایت دی چې د خپل شرعي نظام او مسلمانانو په خدمت کې واوسي او د خلکو د سوکالۍ او آرامۍ لپاره کوشش وکړي. امیرالمومنین حفظه الله از تمام وزیران و اعضای کابینه خواسته است که من بعد از واژه سرپرست استفاده نکنند. د اسلامي امارت ټول وزیران او کابینه دي د سرپرست کلمه نه استعمالوي. د اسلامي امارت ټول مسئولین باید د جهاد په لاره کې د شهیدانو کورنۍ په یاد ولري. زعیم امارت اسلامی در این بیانیه همچنان از مسئولان امارت اسلامی خواسته است که خانواده های شهدا را فراموش نکنند و در مراقبت و حفاظت از کودکان بی سرپرست آنان توجه کامل داشته باشند.